پیریانو انسانانو تاسو ته نبیان نو راغلی چې تاسو باندې زما آیتونه بیان کړي وې څوک نو راغلی دوی بهشک راغلی تاسو وکړو موږ دوه سره لګیا دي اوسم وی مولیانو اسی لګیا اوسم وی مولیانو اسی لګیا تبلیغ سره هم تعلقی کړه د فضل اعمال راکته دا لپاسه پروت دی لپاسه دې کې دا یو ایسا استټولو د شیخ زکریا صاحب رحمت الله علیه او دې کې آخري یو رساله دا ورسره دا د شاه محمد الیاس رحمت الله علیه رساله دا مسلمانوں کی موجودہ پستی کا واحد علاج ٹھیک شو جی اللہ اکبر دا ټول بیا ځان له ګوره تاسو روزانه ګوره خو خیال نه کوئ زمنګ دا دعوه ده چې زمنګ شریعت یو مکمل قانون الهی دی چې زمنګ د دینی دنیوي فلاح او کامیابی تر قیامت پورې ضامن دی قیامت پورې خان بیا هیڅ وجه نشته چې موږ په خپله د خپل مرض معلومتیا وکړو په خپل مرض خپل ګوري داسې مه کوو او په خپله د هغې علاج شروع کړو نو غرق بشه تباه بشه ته که ته سټور ته لاړ شه او په خپله دوانې یو ښه بوتلې واخله وڅکه چې شپې له به مړ داسې مونږ کوو نه ډاکټر صاحب لیکي بیا هم هغې کې 1 نمبر 2 نمبر د کمې کمپنۍ اساسه کسی ناغې نه بعد مونږ بیا 4 نمبر دوی واخلو او کور ته راځو په خپله د هغې علاج شروع کړو بلکې زمونږ دپاره ضروري ده چې مونږ د قرآن شریف نه خپل اصل مرض معلوم کړو قرآن شریف نه اصل مرض معلوم کو او هم د دې مرکز رشد و هدایت نه د علاج طریقه معلومه کو او پاغي عمل کو ہر کله چې قرآن شریف تر قیامت پورې مکمل دستور العمل قانون دی نو هیڅ وجه نشته چې هغه په دې نازک حالت کې زمونږ د رهبرۍ نه نیمګړی راشي زمونږ د رهبرۍ نه نیمګړی به راشي دی دی به موږ ته رهبري کوي ما ستاسو مخکې زه ګاډۍ ته ګورم یارېږم ګنټې نه مخکې زه نه بس کوم ځکه ډېر لرې نه راغلي وو وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا ګوره بادشاهي والا دلته نه ذکر کوي علم ذکر علم اوچت شي د سره آخرت او جهنم او جنت په پیژندې کېږي تحقیق ورکړو موږ داود او سلیمان ته علم وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباد المؤمنين دې دواړو وی لایق د حمدونو دی الله غزاد چې موږ له غوړوال را کړې دې په ډېرو د بندګانو ایماندارو موږ د علم د وجنا غوړ کړیو تعریفونه الله لري نو علماء دو سلورو ټکو مليان یو موږ لوم پکار دي چې الحمدلله اے الله شکر دې چې دو سلورو خبرې د دین راته خولې دي دا موږ چې پلان کې شیخ القرآن پلان کې مولا کوم دین راغی طالب ګیره کې څوک واچي نو غټه خبره منګه قبر پوری طالبان علماء سو وخت سره وې سړیا منګ زده کون کې یو کتاب ګورو بل ګورو هغه نه زده کو ادې ما پټکې و بس مولا شو لک پارام کې نه سوري کې وتاړه سکه سنا کې پارام کې الحمدلله نبی دے بادشاہ دے اللہ وہ شکر ادا کوا او سلیمان او داود شکر ادا کوا دو شکر ادا کر پوشوی وورث سلیمان داود وقال یا ایوہ الناس علمنا منطق الطیر ووتینا من کل شیء قائم مقام چو سلیمان علیہ السلام داود علیہ السلام وی خلق من لا تعلیم را کڑے شیرے پجبہ دا مارغانو پوئیگو من تاسو نہ پوئیگو
دا پا منگ دا اللہ لوی فضل لی اگدہ خبر دا لخکر جمع شوی حتی اذا آتو علی واد النمل سرد لخکر ہو را گئے سلیمان علیہ السلام پہ یو کندہ دا میگو بانی لاری بنیزی سرد اخفل لخکر یو دارا دا کندہ دا چاگے کی میگی خور رو باسی کور جوڑی میگی مشر میگی میگیانو چکم مشرو اگر خیالو کو دا خو سلیمان لخکر را گئے دا خو زما دا قوم بدل کی دا غفوراً خبر شروع کڑا قالت نملت یا ایوہ النمل او خبردار میگو دا میگیانو مشرق پلو میگو توئی او خبردار میگو ادخلو مساکنکم کورونو کے دنن نوزائی لا يحتمنکم سلیمان و جنودو وهم لا یشورون دل کی سلیمان دد لخ کری اتراد رتول سلیمان ظالم نے وهم لا یشورون ظالم نے کوئی گی نہ خیال بھئی نہیں نہ بہت صفائیم کئی میگے دے نبی صفائی کئی ادا لوی موگے وہی فلان کی نبی دا کر دے فلان کی دا روانے کر دے فلان کی دا کر چرتا میگے چرتا موگے دی موگی نخو میگے خو تا نبی بارکی دا سوائی تا صحابی بارکی دا سوائی میگے مرجن سی موقع کی اعتراض دفع کی دم رو خیار دے خوشوی سورہ متناک استاد یو نک نہ سو جوڑے گی نہ چھ رمضان راشی حساب کوا کر کورٹر بدل سری تراو پر حساب بوچ پشمنی ایمان پکے سمرا ہاں دیر زیاد لوی ایمان دے پکے ہمت پکے سو دے دیویدہ کار نے کی گی بس بالک تا ڈڑا ہوئی آگوی کی گی کہ نہ کی گی زبے کو مالک تے الگ شل زنہ پتے دیوال خیجی پیٹی سرا ارتاوی گی بیا خیجی آخرہ کا کانڈاو پاست گئی امنگا امن والنے کییں گی کرونا لگے دل دے ایدہ اسا تب اسا جانا تو گھٹے تری میگی نہ لائن